السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بندر ركن صعبة وذكركم باوي كرم بيننا د حضرت عبداللہ بن ربی انصاری دا د حضرت عبداللہ بن ربی تعلق د خزرج قبیلے یو خاخ بنو ابجر سره وو او د هغوی د والدین نامه فاطمه بنت عمرو دوی په بیت عقبہ ثانیہ کې شامل وو او دوی ته د بدر او د احد په غزواتو کې او په جنگی موت کی دا شامل دو سادہ ترلاس شیئے ہو اور جنگی موت کی دی رشارت رتبہ ترلاس کرے ہو بل صحابی بھی حضرت عطیہ بن نویرہ دی ہوں دا بدر پا غزہ کی شریک ہوں اور دی بارے کے بسم دور معلومات دی چی دی شامل شیئے ہوں دا بدر پا غزہ کی بیا حضرت سہل بن قیس دی دی دا والدین اما نائلہ بنت سلامہ ہوں اور مشہور شاعر حضرت کعب بن مالک بھی دا حضرت کعب بن مالک دتر جی حضرت سہل پر بدر اور دا احد پر غزوہ تو کی شرکت کرے ہوں اور دا احد پر غزوہ کی بھی شہید شہید ہوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہر کال دا احد دا شہیدان و قبور نو زیارت لبتل اور چکل بدی الت پہاڑ گاٹے کے داخلے دنوں پر اچھے تواز بے فرمائن چھے السلام علیکم بما صبر تم فنیم آفت دار لہذا سورہ رات آیت دی او الت دا السلام علیکم پر زی سلام علیکم میں شروع کی گی چھے سلام دی پتا سبان دی دہاغ صبر پر وجہ چھے کم تاسو کرے ہو السلام علیکم بما صبر تم فنیم آفت دار نو سورہ خدی دا دغا کور انجام دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نفس حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان ہم دغا روایت جاری ساتھ لے ہو اور بیا چی حضرت معاویہ بہم ہم چی حج عمرے لپارا رات لے نو دا احد دا شہداء قبرو زارت لبت لے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدا فرمائل چی لے تا انی ودر تو ما اصحاب جبل چی کاش کا زہم دغا غر والاو سر بگینی کم کاش کما تو ہم ہاں اور از شہادت ملاو شوئے گے ام دغا شاید حضرت سعد بن ابی وقاس غابہ چی دا مدینے دا شمال مغرب طرف تی اکلے دے دیو چی دل تا کل اخپل جائداد لتے نو دا احد دا شہدا قبرو زیادہ دہم کولو درے وزل باوی تا سلام کولو و بیا خپلو ملگرو طرف تا باوی مخ کولو تا بیوی چے آیتا سو پدا خوی کو باندے سلامتی نوائی چے ساسو سلام جواب بورتے
او سب چې دې سلام کوي نو دې به د قیامت په ورځ دغه سلام جواب ورکوي. یوزل رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حضرت سب بن عبیر د قبر خوا نه تېرېدو نو هلته هغوی ودرېدو دا دعا یې وکړه او د دغه آیت تلاوت هغوی فرمایلو چې من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه منهم ما قرا نحبه منهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. چې په مؤمنانو کې داسې خلک هم شته داسې سړي هم شته چا چې خدای پاک سره چې کوم لوس کړی وو هغه رښتیا کو. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. نو په هغوی کې هغه خلک هم شامل دي چا چې خپله خبره پوره کړه او خپل لوز پوره کړو او هغه هم دي پکې چې انتظار پرې لګیا دي او هغوی بیخي په خپل طرز عمل کې هېڅ تبدیلي نه وه کړې. بیا هغوی فرمایلو چې زه ګواهي ورکوم چې دوی به د قیامت په ورځ د خدای پاک په نظر کې شهیدان وي. تاسو دوی له راځي د دوی زیارت کوئ په دوی سلام وایئ. قسم مې د هغه ذات وي چې چا په قبضه کې د چا په قبضه قدرت کې زما ژوند دی. د صبح چې هم په دوی سلام وي نو قیامت په ورځ به دوی د هغه جواب ورکوي. د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم صحابه به دلته راتلو دوی لپاره به دعا کول او سلام به ورته ویلو. د حضرت سهیل بن قیس خان د سختو حضرت عمره هم د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ایمان راوړی و او د هغوی د بیت فضا به شوی وي. بیا بل صحابي دی حضرت عبدالله بن عمر الاشعري دی تعلق بنو دهمان سره دی چې د انصارو حلیف و. دی د بدر په غزا کې د خپل رور حضرت خارجي سره شامل شوی و او د احد په غزا کې هم دوی شامل و. د دوی د اهلیه نامه حضرت ام ثابت بن حارثه ده. حضرت ام ثابت بن حارثه ده چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې ایمان راوړی و. حضرت عبدالله بن عمر په هغه رسول اصحابو کې شامل و چې د احد په غزا کې حضرت عبدالله بن جبیر سره دره باندې ټینګ ولاړ و او کله چې نور صحابه چې د فتح نظاره ولیده او د مسلمانانو چې کوم نور باقي ډله وه د هغې سره ملاوېدو لپاره لاندې تلل شروع کړل نو حضرت عبدالله بن عمر هغوی له نصیحت کولو لپاره ودرېده. هغوی مخکې د خدای پاک هم بیان کړو بیا د خدای د رسول صلی الله علیه وآلہ وسلم د اطاعت کولو نصیحت هغوی ته وکړو خو هغوی د هغې خبرو ونه منله. ولاړه دوی چې حضرت عبدالله بن جبیر سره په دره باندې د لسو نه زیات صحابه پاتې نه شو نو په دې کې چې خالد بن ولید او اکرمه بن ابوجهل چې دره خالي ولیده چې کوم اصحاب بیا هلته باقي پاتې وو نو هغوی حمله وکړه. نو دغو لږو کسان هم په هغې باندې بیا غشې ویشتي وو تر دې چې هغوی تر هغې پورې ورسېده او په لحظه کې بیا هغوی شهیدان کړل ټول. د دې نور تفسیر حضرت مرزا بشیر احمد صاحب په سیرت خاتم النبیین کې لیکلی دی. دا احد د واقعې چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د خدای پاک په مدد باندې ډاډ وکړو او ورمخکې شو او د احد په لمن کې داسې ډېرې شو چې غر د مسلمانانو شاته وو او مدینه د هغې مخې ته او داسې هغوی د لښکر شا محفوظه کړې وه. د شاته چې کم غر ولته یوه دره وه د کوم ځای چې حمله کېدای شوه نو د هغې د حفاظت هغوی دا انتظام فرمایلی وو چې د عبدالله بن جبیر په سرداری کې هلته 50 تیرانداز صحابیان هلته متعین کړي وو. هغوی ته دا تاکید فرمایلی وو چې څه وشي دا ځای به نه پرېږدي او په دښمن به غشي ولي او هغوی ته د دغه درې د حفاظت دومره خیال وو چې هغوی عبدالله بن جبیر ته ډېر په تکرار دا فرمایلی وو یعنې بار بار یې فرمایلی وو چې ګورې دا دره په هېڅ صورت کې خالي پاتې نه شي د تاسو دا وګورئ چې موږ د فتح ترلاسه شوه او دښمن ماتې وخوړو او وتښتېدو خو بیا هم تاسو دا ځای نه پرېږدئ او که تاسو دا وګورئ چې مسلمانانو
وبلالا او دشمن پر مونږ غالب شو بیا هم د دې زلن لرې کیږي او په یو روایت کې خدا الفاظ هم راځي چې ګوري که تاسو دا هم وګورئ چې مارغان زمونږ وخه راشي کوي لګیا دي مونږ بیا هم تاسو د دې زلن لرې کیږي ان تر دې چې تاسو د دې زلن لرې کېدو حکم ورنه کړی شي یعنې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرفه نو همدغه شان هغوی بیا د شا چې په پوره تور مضبوطه کړه نو بیا هغوی د اسلام د لښکر صف بندي وکړه او په مختلفو دستو یې ځای ځای کې میران مقرر کړه او بیا چې د عبدالله بن جبر ملګرو دا وکتل چې اوس خو فتح ترلاسه شوې ده نو هغوی خپل امیر عبدالله ته وویل چې اوس خو فتح وشوه او مسلمانان د غنیمت مال راغونډۍ لګیا دي نو تاسو مونږ اجازه راکړئ چې مونږ هم لښکر سره وشو شامل شو نو هغوی عبدالله هغوی منع کړه او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم تاکیدي هدایت یې ورته یاد کړو خو هغوی د فتح په خوشحالۍ کې غافل شو غافلان کېدی لګیا وو نو ځکه هغوی منع نه شو او دا یې دی وړاندې ورکو شو چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم صرف مطلب دا و چې تر څو پورې چې پوره اطمینان ونه شي دره خالي پرې نه دی او اوس چې دوی فتح شوې ده نو ځکه په تلو کې څه حرج نشته دی او بیا د عبدالله بن جبر د هغې د پنځه یا د وو ملګرو بغیر د درې حفاظت لپاره څوک پاتې نه شو د خالد بن ولید تیز نظر د لرې نه دا دره ولیده نو میدان صفا بیا نمت و نو په دې هغوی خپل کسان زر راجمع کړو او په فوري طور یې د درې طرف ته مخ و د هغې پسې پسې اکرمه بن ابوجهل هم و چې هغوی چې کومه پاتې دسته وه هغه ځان سره کړه او ډېرې په تیزۍ هلته ورسېده او دا دواړه دستې لږې شو د عبدالله بن جبر د هغوی یو څو ملګري چې وو هغه په یوه لحظه کې شهیدان کړل او په اسلامي لښکر نه باندې دوی د شا نه ناڅاپه حمله وکړه بل ذکر دی د حضرت عبید بن اوس انصاري د دې ولدیت اوس د مالک و دوی د بدر په غزا کې شرکت کړی و او دغه غزا کې دوی حضرت عقیل بن ابو طالب بندیوان کړی و داسې دوی ویل کېږي چې حضرت عباس حضرت نفل هم دوی قید کړی و او دوی چې کله دا درې واړه د په پوړو باندې تړلي رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو نو دوی ورته فرمایلی وو چې لقد آن کاله ملک کریم چې یقینا په دغه معامله کې یو عزتمند فرښتې ستا مدد کړی دی په دغه بنیاد رسول کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته دوی چې کله دا درې واړه په پوړو باندې تړلي د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوي وو نو هغوی ورته فرمایلي وو چې لقد آن کاله ملک کریم چې یقیناً په دغه معامله کې یو معززه فرښتې ستا مرسته کړې ده په دغه بنیاد رسول کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته د مقرن لقب هم ورکړی وو چې مطلب دی چې زنځیرونو کې تړونکي په یو بل روایت کې دا هم دی چې حضرت عباس چې د بدر په غزا کې چې چا قید کړي وو هغه حضرت ابوالیاسر کعب بن عمرو وو حضرت عبید بن اوس حضرت عمامه بن نعمان سره واده کړی وو او حضرت عمامه هم په رسول کریم صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی وو او د هغوی د بیت نه فلسفه شوی وه اوس ذکر دی د حضرت عبدالله بن جبر چې چا ذکر مخکې راغلی وو د یو بل صحابي په ذکر کې هغوی هم د خپل د ډلې مشر وو او د عبدالله بن جبر د بیت په حیثیت کې دوی په هغو اویاو انصارو کې شامل وو چې په بیت الله ثانیه کې شامل شوي وو او هغوی د بدر او د احد په غزا کې شامل شوي وو او د احد په غزا کې دوی د شهادت نصیب شوي وو حضرت عبدالله چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د لور حضرت زینب خاوند وو د بدر په جنګ کې د مشرکانو له طرف نه شامل شوي وو او حضرت عبدالله بن جبر هغوی قید کړي وو د دې تفصیل بیانې حضرت مرزا بشیر احمد صاحب په سید خاطب النبین کې لیکي چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم زوم ابو لاس هم د بدر په اسیرانو کې شامل وو او د هغوی په فدیه کې د هغوی اهلیه یعنې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم لور زینب چې لا په مکه کې وه
یو څو سيزونه را لګلي وو چې په هغې کښې یو امیل هم و. دا هغه امیل و چې کوم حضرت خدیجې په جهیز کښې خپل لور زینب له ورکړی و. رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې هغه امیل وکتو نو د حضرت خدیجې یاد د هغوی په زړه کښې تازه شو، د هغوی سره ورته اوښکې راغلې او صحابه ته یې دا وفرمیل چې که تاسو خوښوئ نو د زینب مال هغې ته واپس کړئ. او صحابه ته د هغوی چې څنګه اشاره شوه نو هغوی فوراً د زینب مال واپس کړو. او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د نقد فدیې په ځای د ابوالعاص سره دا شرط مقرر کړو چې هغوی به چې مکې ته لاړ شي نو هغه زینب به مدینې ته راولېږي. نو دغه شان یو مومن د یو مومن روح ته د کفر د دار کفر نه نجات ملاو شو، خلاص یې ملاو شو. او څه موده پس ابوالعاص مسلمان شو، مدینې ته هغه هجرت وکړو او دغه شان ښځه خاوند بیا یو ځای شو. د احد په غذا کې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم حضرت عبدالله بن جبیر په هغو پنځوسو تیراندازو په دستې باندې سالار مقرر کړي وو، چا چې د کومه چې دوی د مسلمانانو د خوا له طرفه د شا له طرفه چې کومه دره وه د هغې د حفاظت لپاره مقرره کړې وه. باقي تفصیل خو د عبدالله بن عمر په واقع کښې بیان شوی دی. او څه نور دا یې چې کوم حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکلی دی چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د خدای پاک په مدد باندې ډاډ وکړو او مخکې روان شو او د احد میدان کښې هغوی دېره شو په داسې طریقه چې د احد چې کوم غر دی هغه د مسلمانانو شا طرف ته راغله او مدینه داسې وه لکه چې مخامخ وي. او داسې هغوی د لښکر چې کومه شا وه هغه محفوظه کړې وه. هغوی دا انتظار فرمایلی وو چې د عبدالله بن جبیر په سردارۍ کښې پنځوس تیراندازه صحابیان هلته درولي وو. هغوی ته دا تاکید فرمایلی وو چې څه موشي دا ځای به نه پرېږدي او په دشمنانو به غشي وروي، لکه څنګه چې مخکې هم ذکر راغلی دی چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د دغه درې د حفاظت دومره خیال وو چې هغوی حضرت عبدالله بن جبیر ته دا بار بار فرمایلي وو چې ګورې دا په هېڅ صورت کښې به دا دره خالي نه پرېږدی، که موږ بریالي شو دشمن وبایلي او وتښتي نو بیا هم تاسو دا ځای نه پرېږدی، او که مسلمانان وبایلي او دشمن به موږ غالب شي بیا هم تاسو دا ځای نه پرېږدي. حضرت برا بن عازب بیانوي چې نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د احد په ورځ د جنگ احد په ورځ په پیاده فوج باندې حضرت عبدالله بن جبیر مقرر فرمایلي وو. دا پنځوس کسان وو. هغوی ته فرمایلي وو چې خپل دغه ځینه به نه خوځئ، که تاسو دا وګورئ چې مرغان په موږ را روان دي بیا هم تاسو په خپل ځای ولاړ یې تر څو چې زه تاسو ته آوازونه کوم. او که تاسو موږ په داسې حال کښې وګورئ چې دوی موږ له شکست راکړی دی او موږ د هغوی د پښو د لاندې شو بیا هم تاسو د خپل له ځای نه نه خوځئ تر څو چې زه تاسو ته آوازونه کوم. نو مسلمانانو هغوی له شکست ورکړو وی تښتول. نو حضرت برا وایي چې ما مشرکانې ښځه کتلې چې هغې تختې لګیا دي او خپلې جامې اوچتې کړې دي. په هغه زمانه کښې فوجیانو سره به ښځې وې او د هغوی د جذباتو راپارولو لپاره وایي د هغې پازبونه او د هغوی پنډۍ ښکارېدی. او حضرت عبدالله بن جبیر د عبدالله بن جبیر ملګرو دا چې وکتې نو وایي چې خلکو راځئ چې د غنیمت ترلاسه کړو، ستاسو ملګري ستاسو ملګرو وګټله نو تاسو انتظار کوئ لګیا یې. نو حضرت عبدالله بن جبیر ورته وایي چې تاسو هغه خبره هېره کړه چې کومه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایلې وه. نو هغوی چې موږ به ضرور ځو، یعنې هغه خلکو چا چې هغه ځای پرېښودل غوښته وو، هغوی وایي چې موږ به ضرور هغه خلکو له ځو د غنیمت مال به اخلو. او دوی د غنیمت مال اخلي لګیا دي نو موږ به هم ځو. د هغوی چې هلته ورسېدو نو د هغوی بیا مخونه ورتاو کړی شو او هغوی ته هغوی ماتې وخوړو او د هغه ځینه
رامبن رہا ہوئی واپس شو یعنی دیا دشمنانو ہم لوگ کا ہوں دا چکا مانا دی فتح واغا پا دی وان دولتا شو نو دا واقع دا دا حضرت برا چھے دا واقع چھے چکم بارے کی خدا پا فرمائی چھے کلا رسول ساس لائے طرف شا دے اوڈے کی ولان ہوتا سو تا آواز کا ولو دا لے عمران آئیم دے چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارا دا دول اس کسانو نزیہ تو نو سپاتے نا ہوں اور کافرانو زمونگا اویاو اویا کسان شہیدان کھڑی ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ہوئی صحابہ پا دا بدر پا جنتی دا مشرکانو یو صلی اللہ علیہ وسلم کسانو تا نفسان رسول اویا قید کھڑی ہوں اویا وجلی ہوں ابو سفیان دریزل دا دیا ہوئی چھے دا تولا واقع بیانی گی دا ہوئی چھے پداو خلقو کی محمد شتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے جواب ورکونو نے صحابہ منے کو کلی چھے دیو کتو چھے کم دا شکستو دا کافران وغا پا فتح بدل شو ناوی بیا ہم لو کا دا گرین و مسلمانان رو پر زول نو بیا دا ہاں وقت خبر رہے چھے ابو سفیان دا ہوئی چھے تاسو کی محمد شتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ دے جواب ورکونو نے منے کو بیا غدر زلتا پوسو کچھے تاسو کی دا ابو کحافظ وشتا یعنی حضرت ابو بکشتا بیا در زلتا پوسو کچھے پتا خلقو کی ابن خطاب شتا یعنی حضرت عمر بارے کی تا پوسو کو بیا بیا خپل مرگرو حقا دا خپلو ملگرو طرف تا واپس شو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت پا چھے باغا دا خبر کول نمدہ بے فرمائے چھے جواب بور لینا ورکوئے بیا دا خپلو ملگرو طرف تا واپس شو دے ہوئے چھے دا چھے کم دری کسانو دا دری وانا ہوا جلی شو نو دا چھے گورو دا حضرت عمر پزن کابو نکلو شو آوئی دا چھے قسم دا پا خود یہ دا خود ہے دشمن قسم پا خود ہے چھے تا درو ہوئے چھے چھے تا ناما خاصا دا چھول جوندی دی اور چھے کم خبر ہے نا گوار دا اگا دا چھے پدے کی پہنگی کی تا دا پر لانڈر سرشتا ابو سفین وہ چھے دا جنگ دا بدر دا جنگ بدل لے اور جنگ کھلا کے دا دول بھی لچکلا دا یو فتح بھی اکلا دا پل اور تب دا خلق کی دا سے مڑی تا تخکارا چھے چھا پوزے پر ایک رشی بھی دی لاشنا اور لخراب رشی بھی دی اور اگوی چھے ماں دے حکم نے دے ورکڑا اور ماں دا دے تا بدا میں دے کتی لی بیا گا دا رجزی فقر دل شروع کا چھے اولو حبل فتح دا حبل لہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمال چاہے تو تاسو دل جواب دل میں جواب نہ ورکوئے نو صحابہ فرمال چاہے رسول اللہ وسو وائی نوی فرمال چاہے تاسو وائی چاہے اللہ علیہ وجل نو چاہے خدا پاک دلوی شان لرن کے لئے ابھی ابو سفیان داوی چاہے اوزا نمی زمان گا چاہے کم بود دا زمان دی ساس تو رپار یو اوزا مشتا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہے دعوہ اور گدو فرمال چاہے تاسو دل جواب نہ ورکوئے حضرت برا بن عزب ہوئی چھے صحابہ ہوئی چھے یا رسول اللہ مبسو وائیو نابو فرمائل چھے وائی ورطے چھے اللہ مولانا والا مولا لکم چھے خدا پر زمان کا مددگار نستا سوس وکم مددگار نشتا حضرت مسلمات رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دقا واقعی ہم کافی تفصیلی باز کرے دے او رنائی پیچے والا دا احد پا غزا میں نابو فرمائی چھے ہاں صحابہ چھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چار چاکی رہی او دا کافرانو دا کافرانو د ریلی په وجه شاته هغوی دیکه خوړلې وه د کافران چې به راغله نو هغوی شاته شو نو هغوی یو ځل بیا د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چر چاپېره راغون شو او هغوی د هغې مبارک بدن هغوی روجت کو او یو صحابي عبیده بن الجراح په خپلو غاښونو د هغوی په سر کې چې کم میخ ننوتې وه هغه یې په زوره راویستو او د دې په وجه د هغوی دو غاښونه مات شو اور اس وقت پس چھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوش کراغ لنو ہوئی سلور اور طرف تا میدان کے صحابہ لے گل چھے مسلمانہ نے بیا رہا یوزے شی اور بیا لکھ کر چکم شاتشے ہوئی بیا رہا ہوں ندل شروع شو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوئی دزاد سرک اور دغر پل دغر لمن تا لڑ اور چکل اگر لخکر دا غرب لمن کی ولانو نا ابو سفیان پر زور آوازو کچھ محمد و جلو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا ابو سفیان دا خبر جواب برنک چیسنا چل دا حقیقت دا خبر نشی دشمن دا
حق کی تحل خبر میں شبہ ہم لوگوں نے کسی کسی مسلمان اللہ پر کمزوری حالت کی اور زخمی مسلمان چرتے دیا نہ دشمن دا ہم لکھکار نشی نو اسلامی لکھکار نہ چہدہ غی خبر جواب میں لاؤنے شو نو مصفیت دے یقین شو چہدہ غی خل سام دے نوغدر پر زور دعوازو کو جمگا ببکر موجلو نو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ببکر تو ہم حکم فرمالو چیز جواب برنا کی بیا ابو سفیان آواز ور کو جمگا عمر موجلو نو حضرت عمر چی دیر پجوش کی واہوی جوش لرلو ہوئی جواب کے سوال وقت جب خدا پاک کا فضل جندی استاد مقابلے لگ پارے تیار ہوں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابوئی مانے کر جب مسلمان پر تکلیف کی مائے چوا خاموش ہو سا اس کافران تو یقین شو چے دا اسلام بانی اور دا ہوا خیر و گسلاس ہم ہوں گا ختم کو نو پدی ابو سفیان دا ہوا ملگرو پخوشالہ نارا لگولا چھے یا غالو ہوں گے چھے زمان دا عزت من نبود دا حبل شان دو چھے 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 دن ہوا دا اسلام ختم کو نو ہوا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت مسلمت فرمائی چھے ہوا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھے دا خپل دا مرک پہلان دا ابو بکر دا مرک پہلان دا عمر دا مرک پہلان دا خاموشہ نصیحت فرمائی لو چھے دا سنا چھے جو بل مسلمانانو بیا دا کافرانو لخ کر رو پس چھو حملو کی اور یو سو مسلمانان دا ہوئی پہلاس شہیدان چھے خوز چھے کلا دا واحد خدای دا عزت سوال پیدا شو دا شر پیارا پر میدان کی اجو تک ریشوان دا ہوئی روح ناقلا رشو اور ہوئی دیر پر جو صحابہ تو کتو ہوئی فرمائل چھتا سو جواب بلے نور کروئی تو صحابہ عرضو کو چھے رسول اللہ مگسو وائیو ناوئی فرمائل چھو وائی جی اللہ علا واجل اللہ علا وجل تا سو دروغ وائی چھے دا ہمبل شانو چھے چھوئے دے اون خدای وحدہ اللہ شریک دی چھے معزز دے عزت مند دے دا غا شانو چھے دے او دا سا ہوئی دا خپل دے جنے کے دو خبر ہم دا خپل دے جنے پاتے کے دو خبر ہم دشمن تو رسولو فرمائی چھے دا غا دا بادرانے جواب اثر پا دا کافران پا لخکر دو جواب پر ہوتو چھے باوجود لدے چھے دا ہوئی امیدوں نے پدا کا جواب خور کے مغل شی ہوں باوجود لے دیں کہ دہاوی وقت یوسو مسلمان جو بل والا ہوں پچا میں چھ حملہ کا وہ لاغی وجل دمادی قوانین پر لحاظ بیخی ممکن ہوا دیر بیا دا حملے کا وہ جرت نکڑے شو اور دا نارے پاور دو دا جوش چاہیے اولی دو سورا فتح چاہیے تو نصیب شیو پاوی آوی خوشحالی کا والا ہو مکی تا واپس شو حضر مسلمت فرمائی چی دے یو آیت پہ تشریح کی فل یحزن الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة او یصیبهم عذاب علیم یعنی کم خلا چی دا رسول دا حکم مخالفت کی ہوئی تا دا خبر ہے ویرا پکار رہا چی چرت دا خدا پاک لطرف دوی بر صافت رہ نشی یا سا درناک عذاب کی دوی مبتلا نشی نو گوری ہمی فرمائی چی گوری چی دا اوہر پر جیب کی ندا حکم خلاف وزیر پر وجہ دا اسلام لکھ کر تو سورا نقصان سے ملے ہو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے یوے درے حفاظت لپر پنزوز سے پیان مقرر فرمائلی ہو اور دا دمرا احمد دا روا چا ہوئی دا غی افسر عبداللہ بن جبار انساری راو تو اور تا فرمائلی ہو چا کمگا او اجلی شو یا کہ اگٹو تا سو بدا درہ نبرے نے چا کل کافران تا شکست شو مسلمانان دا غی بسے تلے شروع کو دا غی تاکب شروع کو نو په دغه دره چې کوم سپایان مقرر وو هغوی خپل افسر ته وو چې اوس خو فتح شوی دی او زموږ دلته ګزارېدل بې کاره دي موږ له اجازه راکړي چې موږ هم په دغه جهاد کې د شامل وو ثواب ترلاسه کړو نو افسر هغوی پوهې کړي چې ګورو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حکم خلاف ورزي نه کوي رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایلي وو چې که فتح وي وشي که شکست تاسو به دا دره نه پرېږدئ نو ځکه زه تاسو ته اجازه نه شم درکولی نو هغوی وویل چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم دا وایي دا مطلب دا چې که فتح وشي بیا هم دې زه نه پرېږدئ دوی مسجد طرف تاکید و اوس چونکې فتح شوی دی نو ځکه زموږ اوس دلته څه کار دی نو هغوی د خدای پاک د خدای د رسول په حکم د مسلم عود لیکي چې هغوی د خدای د رسول په حکم باندې خپل رایې له فوقیت ورکه او دغه د رایې پرېښوده صرف د هغوی یو افسر یو څو سپایان یعنې عبدالله بن جبار یو څو سپایان باقي پاتې شو او چې کله د کافرانو لښکر د مکې طرف ته تښتېدو نو ناڅاپه خالد بن ولید شاد د شاه طرف ته چې
وكده نو هميولي ليش ده درة خالي ده نووي أمر مناس ده وزوكو ده دون الإسلام كده نو داخل شيء وده ورتوي شيء غير سوا خم أو كده رأزي شيء منا وابس شو بمسلمان ربنا ده هملاو كو نو هوي دون جنرالانو أقبل هغا دستي شيء تختدي هغي سمبالكي أو ده إسلامي لحكر بازو هغوي بريكو يعني ده إسلامي لحكر ترمنزا هغوي تيرشو او په ورباندو خط او سو مسلمانان چلته موجود وو او د دشمن د مقابله طاقت هغو نه لرلو نو هغوی ټوکرې ټوکرې کړ او د اسلام په لښکر باندې هغوی د شا له طرفه حمله وکړه او د کافرانو دا حمله داسې ده ناڅاپي وه چې مسلمانان چې د پته په خوشحالۍ کې خود خوښه شوي وو د هغوی قدمونه مضبوط نه شو او صرف یو څو صحابیانو چې هغوی ورمنډه کوه د رسول کریم صلی الله علیه ول وسلم چرچپېره راجمه شو او د هغوی شمېر د زیاد زیاد به شل وو خو د دغو کسانو تر څو د دښمن مقابله بیا کولی شو. آخر د کافرانو یوې ریلې په وجه مسلمانان هم شاته شو او رسول کریم صلی الله علیه ول وسلم د جنګ په میدان کې یوازې پاتې شو. په دغه حالت کې د هغوی په خود باندې یو کڼ ولګېدو دغه په وجه د خود چې کمې او میخ د هغوی سر کې خښ شو او هغوی بې هوشه شو په یوې کندې کې پرېوته او بیا څه چې مخکې بیان شوي دي چې یو صحابي د هغه میخ راوباسلو د هغوی غاښونه هم مات شوي وو. دا یوه کنده وه چې اسلامي لښکر ته نقصان رسولو لپاره کرسته شوې وه او پټه کړې شوې وه وخت پرې ایښودل شوي وو او دا نخ داسې نه ښکارېده چې دا یو کنده ده او په دې کې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم پرېوتی وو او دې نه پس څو نور صاحب شهیدان شو د هغوی لاشونه د هغوی په مبارک بدن باندې ورپرېوته او په خلکو کې دا مشهوره شو چې نبي کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم شهید شو. خو هغه صحابه چې د کافرانو د ریلۍ په وجه شاته شوي وو هغوی چې کافران چې څنګه شاته شو نو هغوی بیا د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ګرچاپېره راجمه شو هغوی هغه کنده د هغوی راوکړه. اوس وخت پس رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ته هوش راغلو نو هغوی څلور واړه طرف ته په میدان کې کسان ورولېږل چې مسلمانان بیا راجمه کړی شي او بیا هغوی ځان سره که هغوی او د غرب لمن ته لاړه. په اسلامي لښکر ته فتح کافرانو باندې فتح ترلاسه کول نه بس یو د رزي شکست دا داغ دې لپاره لګېدلی وو چې په دې کې اوس دا اورېدو والا خبره ده اوس دا نتیجه دې روباس لګیا دي چې د فتح نه پس ته دا رزي شکست دا دې لپاره لګېدلی وو دا نقصان دې لپاره رسېدلی وو چې یو څو کسان وو چې هغوی د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د حکم خلاف ورزي کړې وه او د هغوی په هدایت باندې عمل په ځای د خپل اجتهاد نه کار اخیستل شروع کړی وو. که هغه خلک د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خبره په یادګي پسې داسې روان وي لکه څنګه چې نبز د زړه د حرکت پسې روان وي هغوی که دا ګڼلې چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د یو حکم په نتیجه کې که ټولې دنیا ته هم خپل د ژوند قربانول راپېښ شي نو هغه به هم یو بې حقیقت څیز وي. خو که هغوی د خپل ذاتي اجتهاد د کار اخستو په وجه هغه درنه وې پرېښې چې رسول کریم ورله د کومې باره کې دغه هدایت سره هغوی ته ودرولي وو چې تاسو به دغه مقام نه خوځېده نو دښمن ته به بیا د حملې موقع نه به ملاوه شي او نه به رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د هغوی صحابه ته به څه نقصان رسېدی. نو په دغه حالت کې خدای پاک فرمایي او د مسلمانانو توجه دغه د مسلمانانو پام دغه خبرې طرف ته ګرځولې دی چې کوم خلک د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په حکماتو باندې په پوره اطاعت عمل نه کوي او ذاتي اجتهاد له د هغوی په احکاماتو باندې تقدیم ورکوي خپل ذاتي توجیهات راوباسي او په خپله تشریحات کول شروع کړي یا د حکمونو تعویلونه شروع کړي د هغوی ته ورېدل په کار دی چې د هغې په نتیجه کې هغوی باندې صافت رانه شي یا په سخت عذاب کې هغوی ګیر شي. دا ویلی شوي دي که تاسو کامیابي ترلاسه کول غواړئ نو ستاسو کار دا دی چې تاسو په یو لاس په اشاره راپاسئ او د یو لاس په اشاره کېنئ
ترسو چدا رو جندی دی جندی دی مسلمانانو کې نو مسلمانان به هم جندی دی په کوم ورځ چې دا رو ختم شو دا ورځ نو اسلام هم بیا جندی دی په خدای په لاس په د هغو خلکو مره خپه کی چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د اطاعت نه انحراف کوونکي دي کریم موږ وګورو نو دا هله مسلمانانو د خدای په مدد د دوی نه لرې شوی دی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د ارشاد مطابق چه زای چې کوم مسیح او مهدی راځي هغه ته به زما سلام رسوي هغه محکم او عدل مني د دغو خبرو تعویلونه هم د دې خلکو شروع کړي دي نو دې نتیجې موږ د دې وګورو نو دلته احمدیانو لپاره هم یو سبق دی یو تنبیه ده چې مسیح مودم چې قبول کړی دی نو بیا قابل اطاعت د کامیابۍ او د فتوحاتو سمادن دی نو هر تن ته د خپلو حالتونو د جایزه اخیستو ضرورت دی چې تر کومه حده د هغوی د اطاعت معیار دی دلته مخکې بیان شوی دی چې ابو سفیان سره اکرمه د ابو جهل وو او حضرت مسلمود لیکلی دی حضرت مسلمود د یو بل صاحب ذکر کړی دی هغه امر بنا ذکر کړی دی چې هغوی به بره حمله کړې وه په ځینو نورو روایتونو کې د ځینو نورو نامې دي په دې باره کې چې کوم تحقیق دی ریسرچ سل والا کړی دی نو هلته هم د سیرت په کتابونو کې د خالد بن ولید سره د اکرمه د حملې ذکر ملاویږي خو دا هم ذکر ملاویږي چې مشرکانو د خپل لښکر چې کوم په اس باندې سوار وو د کوم خلک نو د هغوی چې قیادت یې چاله ورکړو نو په هغې کې یو امر بناسم وو ځکه په دغه لړ کې دا ویل کېږي چې خالد بن ولید چې د دره چې خالي ولیده او په اس باندې سوار چې کوم سپاهیانو هغوی سره حمله کړې وه او اکرمه بن ابو جهل هغوی په سره پسې راغلي وو نو که دا درې واړه خبرې یو ځای وکتی شي نو بیا دغه شان په دې کې مطابقت پیدا کېدی شي چې د حضرت مسلمود حوالے کې هم او د تاریخ نورو کتابونو کې هم چې د مشرکانو چې کوم په اس باندې سواره کسان وو د هغوی په ننګرانانو کې حضرت امر بناس وو نو ځکه دوی به هم ورسره وي او ابو سفیان اکرمه ابو العاص درې واړه به وي نو په دغه لحاظ کې وکتی شي نو په روایت کې بیا اختلاف کوي د حضرت عبدالله بن جبر د شهادت واقع داسې دی چې کله خالد بن ولید د اکرمه بن ابو جهل حمله وکړه نو عبدالله بن جبر په غشې ویشتي وو انتر دې چې د هغوی سره غشې ختم شو بیا هغوی په نظه مقابله کړې وه انتر دې چې د هغوی نظه هم باندې شوه بیا هغوی په توره باندې جنګ کړو انتر دې چې د هغوی شهید شوي پرېوتو اکرمه بن ابو جهل دوی شهید کړي وو چې کله دوی پرېوتل نو دښمنانو بیا دوی راګرځلي وو د هغوی د لاشې بدترینه مسله کړې وه او د هغوی جسم یې په نظه دومره سیرلی وو چې د هغوی کولمې بار راوتلې حضرت خواد بن جبر وی چې حضرت عبدالله بن جبر چې کله دا حل شو نو هغه مسلمانانو باندې ورسېده او زه هم هغوی سره وم چې کله وی زه په هغه مقام باندې دا خندلي وو چې چېرته هیڅ څوک هم نه خاندي خپل حالت دې بیانې دي هلته خو په داسې مقام مې سولي کړی وو چې چېرته هیڅ څوک سولي نه کوي او په دغه هغه مقام بخل کړی وو چېرته هیڅ څوک بخل نه کوي یعنی داسې حالت چې په دغو درې واړو سیزنو کې هیڅ یو انسان نه شو کولی نو هغه چې تپوس کړو شو چې دا څه کیفیت هغوی ولې داسې کوي نو زه فواد وایي چې ما د دواړو لاسونو نه او ابو حنا د دواړو خپو نه حضرت عبدالله را نیولي وو او ما په خپل پټکي د هغوی زخم تړلی وو او چې کوم وخت موږ هغوی اوچت کول نه مشرکانو طرف ته وو نو زما پټکي د هغوی د زخمونو نه کلاو شو الله د راپرېوتو د حضرت عبدالله بن جبر کلمې بهر راپرېوتله زما ساتي لږ ناکله راشان شو او په دغه خیال چې دشمن جوخت دی هغه شاته کتل شروع کړو په دې ما وخندل چې دا څه کوي لګیا دی دا بیا یو تن خپله نیزه رامخکې کړه او هغه زما د هلک مخې ته هغه راوسته چې په ما باندې خوب راغله او هغه نیزه لرې شوه دا هم د خدای پاک له طرف یو مدد و هغوی وایي چې ولې مې سویلي کول دا خدای پاک له طرف راغلی وو په دغه حالت کې خو ما څه نه شو کول او نیزه بلکل زما مرۍ ته جوخته وه بیا هغه نیزه لرې شوه او چې کله ما د حضرت عبدالله بن جبر لپاره قبر کرستو د هغه وخت ما سره یو کمان وو کوم ځای کې چې هغوی د قبر کرستو هغه زموږ لپاره هغه زنګ لپاره سخت شو وایي موږ د هغې هغه لاش
سره واده ته ورکوز شو ما د خپل د کمان په کناره قبر وکرستو او په کمان کې وطرف ډله شوی و ما ویل چې زه به خپل وطن نه خرابو او ما بیا هغه کلاو کړو د کمان په کناره مې قبر وکرستو حضرت عبدالله بن جبیر هلته ښخ خو دا څنګه چې حضرت عبدالله بن جبیر د هغوی ملګرو ته د وفا سره د حکم په روح باندې پوهېدو والا جوړ کړي وو نو خدای پاک د مونږ ته فکر راکړي چې موږ هم د داسې په حکم باندې پوه شو کامل اطاعت کوونکي ویشو او داسې د خدای پاک د فضلونو وارثان دې جوړ شو. د لمونځ نه پس به یوه غیبه جنازه م کړو چې د نادر الحسنی صاحب د کینډي وو هغوی دوی په 6 دسمبر د 25 کالو په عمر کې وفات شوي دي. الله ولله راجون دي او صالح مخلص و شریف النفس انسان و د دوی د مال قربانۍ هم معیاري وي. دوی موسي وو په غمزبل کې اهلیا او زوی دي چې احمدیت نه دي. عبدالروف حسنی صاحب زوی وو دوی چې په 1938 کې د خپل رور محترم منیر الحسنی صاحب سره هغوی بیعت کړی وو. عبدالروف صاحب هم پرهیزګار او خاموش طبع او تپوشار انسان وو او کله چې حضرت مسلم رضی الله تعالی عنہ د شام دوره کړې وه نو د عبدالروف الحسنی صاحب کور ته د شپې روټۍ لپاره هغوی تشریف وړی وو. د نادر الحسنی صاحب دننه هم د خپل د پلار قومه موجوده وې. هغوی هم د اخلاص او د وفا اعلی نمونه وړاندې کړې وه. هغوی صاحب د کینډي لیکي چې د بیت الاسلام جمعه جوړېدو نه پس ته به هره جمعه دوی 4 ګنټه ډرایور کولو باقبیه سره به جومات ته بازار رسولو او په هغه ورځ به دوی واپس هم لاړه خپل کور ته. دوی ته ډېر ځل وویل شو چې د جمعې په ورځ د جمعې لمونځ نه پس تیاران وکړي بیا په بله ورځ لاړ شي. خو دوی په خپل مخصوص انداز کې همیشه سره زر وړاندې کړو واپس به هغوی لاړه چې په جومات باندې څه قسم بوج رانه شي. دا طریقه هغوی په خپلې آخري بیماری کې هم جاري ساتلې وه او تر ډېرو کلونو راسې دوی د بیت الاسلام جومات کې د جمعې لمونځ بانک به ورکولو او د بانک ورکولو د دوی طریقه اسلوب هم ډېر منفرد وه او عجیبه جذبه به دوی لرله چې د اورېدونکو باندې به یو خاص د ورځ کیفیت طاري کېدو. د خدای بخښلي غیر آبادی اهلیه سمیه صاحب هم دا لیکلي دي چې خدای پاک د نادر الحسنی صاحب لپاره خپلو وسیع جنتونو کې ځای ورکړي. هغوی د خپل کور والا او جومات لپاره ډېر بختونه سیده صفا دیندار او مخلص انسان وو. د هر عزتمند د عزت پوره کولو کوشش به دوی کولو او ډېر بشفقانه سلوک به ورسره کولو. د یو غیر آبادی غریبې ښځې به د خپل استطاعت مطابق پټ مدد کولو او کله به چې موږ هغه سره بلاوېدو لتلو نو دوی به مخکې نه بازار د هغه د ضرورت څیزونه اخیستي وو. د هغې کور ته به چې اخیستو بیا به د هغې کور ته تلو او د وفات مخکې پورې دا سلسله جاري وه. دوی وو چې ما په خپل ژوند کې په بیماریا باندې صبر کوونکي دوی په شان بل انسان نه دي لیدلی. هر وخت الحمدلله الفاظو د دوی په خوله وو. د خدای په خشیت ته به دوی زړه ډک وو او داسې زړه سره به دوی د خدای په مناجات کول. 5 وخته مونځ د تهجد مونځ به دوی کولو او هر تن چې دوی پېژني د دوی د نیک مزاج اعتراف کوي. معتزل قزق صاحب د کینډي نه لیکي چې د سوریا قیام دوران نادر الحسنی صاحب باره کې ما اورېدلي وو. دوی خاندان په جمعه سره د خپل اخلاص او د خلافت سره د وابستګۍ لپاره معروف دی او وایي د کینډي تر رسېدو نه پس زما دوی سره په جومات کې ملاقات شوی او دوی ډېر نیکتبه او ښه مزاج لرونکي انسان وو. دوی سره د گفتگو دوران باندې کې د خلافت سره دی ده او جماعت کې د ملګرو سره د ملاقات شب زه ډېر متاثر شوم. د دوی د حضور په بدن لپاره یو مثال وو چې د نن ته سبب ترلاسه کول پکار دی. د دوی چې د وفات نه پس د دوی اهلیا او د دوی زوی ټورنټو ته راغله او د خاکسر ته د جماعت د ځان د لارې د دوی د خدمت توفیق ترلاسه شو. د دوی په خښولو کې د دوی په تفکر کې هم د بل توفیق ملاو شوی دی. د دوی هلې ما ته وي چې زموږ په علاقه کې 3 جوماتونه دي او د مسلمانانو جوماتونه دي او ټول عمره د مرحوم د جنازې باره کې تپوس کړی وو خو ما هغوی جواب ورکړی دی. دوی کرامدیان دي. د
بدل ټول لاجا ورکړو چې دې جنازه به د هغه جماعت نه چتیږي چېرته به چې موږ مونځ کولو. بیا دې وي چې د کله د دې تابوت په قبر کې ګوزېدو نو ما ته د خپل تره مکرم الحد سامي کزک صاحب یو خبره رایاده شوه. زما سترګې په اوښکې راغلې. زه د هغوی د مرګ په وخت هغوی سره جوخت وم او کله چې هغوی فات کېدلې نو زه له ما ته په ژړا دا ویلي وو چې حضرت امیر المؤمنین سیدی حضرت امیر المؤمنین ته اطلاع ورکړه چې زه هغوی سره مینه لرم او زه به د ژوند آخري دمه پورې د خلافت وفادار یم. زما خیال دی چې حضرت خوایي چې غلبه زما خیال دی چې په خلافت ثالثه کې به د هغوی وفات شوې. بهرحال چې کله هغوی وفات کېدل نو دا د هغوی الفاظ وو. د دادر صاحب باره کې هم د قزک صاحب دا لیکي چې زما تاثر هم دا دی چې هغوی هم د خلافت سره ډېر اخلاص او د وفات تعلق لرلو او د داسې خلکو باره کې د خدای په د فرمان د داسې خلکو باندې دا فرمان صادق راځي چې من المؤمنین الرجال صدقوا ما عهد الله علیه فمنهم اما عهد الله علیه فمنهم من قضا نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. او بیا دې وي چې قزک صاحب چې د مرحوم سره د خلفا ډېر یادونه وو او چې کله حضرت مسلم موت په کال 1955 کې زوجات تشریف راوړی وو نو دوی ته د حضور د رفاقت شرف ترلاسه شوی وو. او بیا په نمی دریم تاریخ وو چې د سوریا احمدیانو سره په کال 1955 کې هلته مجلس شوی وو. نو وایي چې مسلم موت سره په عربی کې دوی خبرې کړې وې او دغه تاریخي نشست باره کې به حضرت مسلم موت دا هم فرمایلي وو چې دا مجلس چې کوم نن لګېدلی دی دا تاریخي دی ځکه چې نن د 50 کاله مخکې چې تاسو کې ډېر کسان لا پیدا نه وو خدای پاک رسول د حضرت مسیح علیه السلام ته دا وحي کړې وه چې یدونه لکه عبدال شام عباد الله من عرب چې په عبدال شام په عربو کې د خدای پاک نیک بندګان دي چې تاله پر دعاګانې به کوي او نن ستاسو موجودګي حضرت مسلم هغه د شام احمدیانو ته داوي چې ستاسو په موجودګۍ د خدای پاک دا خبره پوره شوه. او دغه سفر دوران د حضرت مسلم او د زل له سره د نادر الحسنی صاحب زره یادګار تصویرونه هم وو. د هغوی او د هغوی خوری عمر المسکی صاحب دلته په تبشیر کې د هغوی لیکي چې دوی د حضرت چودھری صفی اللہ خان صاحب سره ډېر جوغ تعلق وو او د هغوی د کتاب د یو کتاب عربي ترجمه هم دوی کړې وه او جمعه سره د دوی ډېر ژور تعلق وو. د حضرت مسیح موعود د خلفا باره کې مسته داروا خبره به دوی بالکل نه برداشت کوله. یو ځل د خپل دورو سره د یو غره ملدي تعزیت لیدلی وو نو هلته د سوریا یو معروف عالم شیخ البانی هم خپلو نورو شاګردانو سره موجود وو. دوی چې کله خبر شو چې نادر الحسنی او د هغوی وروڼه احمدیان دي نو دوی د خلافي امرو ذکر شروع کړو او دوی کې یو تره چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام باره کې بد الفاظ استعمالول شروع کړو. زما بابا نادر الحسنی صاحب په جوش ودرېده. دای ورته چې که تاسو کې همت شته نو ما سره مناظره وکړئ. حالانکې دوی درې وروڼه وو او د شیخ البانی صاحب د هغوی د ملګرو شمېر 15 ته زیات وو خو هغوی کې چې ته دا خبرې ضرورت ونه شو چې مناظره دوی کې بلکې د مناظرې په ځای هغوی جنګ شروع کړو او په دې درې وروڼه باندې د حملې کوشش وکړو خو چې کوم خلک تزید ته راغلي وو هغوی منځته راغلل. د خپل تعلیم دوران د حضرت مسیح علیه السلام د پیغام د رسولو یو موقع به دوی د لاسته تلو ته نه پرېښوده او د سکول تعلیم مکمل کولو نه پس دوی امریکې ته تللي وو د میکانیکل انجینیرینګ لپاره او په آخري کال کې د یهودیانو یو فرقه وه چې په عقیدو باندې دوی سره بحث شروع کړو. دوی سره صدیل خو وو دا نو پرنسپل ته لاړو. دای ورته وویل چې دوی د کلې نو باسي چې نبی په دې باندې داسې زم لګو چې دا به تعلیم مکمل نه کړی شي. په بهرحال بیا د پرنسپل په وینا له کالج بدل کړو او امریکا پر خو د دې په کې د تراغله په دې ټوله توجه به د حضرت مسیح علیه السلام او د خلفا کتابونو باندې مرکوزه وه. د حضرت مسیح علیه السلام عربي کتابونه دوی په خپل آواز کې ریکارډ کړي وو. د اردو د زده کړې کوشش به هم دوی کولو او د حضرت مسیح علیه السلام د فارسي شعر په عربي کې به هم دوی ترجمه کوله. د خپلې د عربي او د انګریزي ژبې ټول صلاحیت به دوی په ترجمې په کار کې استعمالوله. د 5 volume انګلیش کومنټري چې کوم لومړی انجیل
بربیکی ترجمه کړی دی کوم ټیم په بای کې دی هم شامل وو د اسلام د مخالفینو په جماعت کې په عربي ژبه کې ځینې کتابونه هم دی لیکلي وو د حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کوم کتابونه وو د هغې نه استفاده کړې وه او چې په دې کې د یو کتاب عنوان دی رسول اعظم محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم د بعثت په متعلق صادقه پیشګویانې یعنی رسول اعظم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے متعلق صادقہ پیش گوئی ہے دا اسلامی کتابوں یو لوی ذاتی لائبریری ہوں پتا دی چې کوم بارے کې دی دا وصیت کړم چې دا د جماعت ته ورکړی شي زما د مرنه پس عبدالقادر اودے صاحب بیانوي چې دوی د جماعت بارے کې ځینې کتابونه لیکلي دي او بیا دوی دا کتابونه دوی په خپل خرچ چاپ کړي دي او جماعت د خلافت سره دوی ډېره زیات مینه کول او مخلص انسان وو د جنګ اهمیت به په خلکو واضح کولو عبدالرزاق فراز صاحب د سلسلې مربی دي او د کینډي کې د جنګ استاذ هم د دوی لیکي چې ډېر صابر او شاکر وو آخري یو څو کاله کې به دوی خوراک په خوله نه شو خوړی د خپلې بیمارۍ په وجه بلکې د بشیر په ذریعه به په معدې کې به دوی له خوراک ورکړل کېدو خو په دغه حالت کې به هم چې د دوی طبیعت ښه شو نو جمعې له به موز له راتله سفر به یې کول او موز له به راتله په سوریه کې چې کله حالات خراب شو نو عربیان احمدیان کینډي ته راغلو نو هغوی ډېر په بیده په ګرمجوشۍ به دوی سره ملاوېدو او جمعه سره ده د تعلق تلقین به دوی ته کولو دا به فرمایلو چې دغه بلکې د خپل دولت د بچ کولو واحده طریقه دا ده چې جومات او جومات احمدیه او جومات سره د تعلق وساتلی شي مسلم الدین شمور صاحب مربی دي په کینډا کې هغه لیکي چې دا د رلسټي صاحب ماته دوی چې حضور فرمایي چې ماته لیکي چې د وخت د خلیفه خطبې به اورېدي را د رلسټي صاحب بیا به د هغوی پرنټ اخیستو بیا به لوستي او بیا به دوی په یو فایل کې دا محفوظه کړي او په کور کې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د عربي کتابونو او د مسلمو د تفسیر کبیر د لس جلدونو عربي ترجمه دوی په خپل آواز کې ریکارډ کړې وه محفوظه کړې وه او جمعې له به چې تله راتله نو دا به یې اورېده او قبله به تلاوت اورېدو او د حضرت فیت المسیح لاندې درس قرآن چې په د هغې عربي ترجمه په ډي باندې نشر کېدل شروع شو نو د هغې ریکارډنګ هم شروع کړو او ځان سره محفوظه یې خو دا به وي چې زه د دې کور ته تللی وم ډېر ځل به چې دلته ومه نو هره ورځ سحر موز د ګنټه یو نیمه یا دوه ګنټې مخکې به دوی د تهجد په وخت کې به ژړل او دا آواز به ما اورېدو که هغوی به ټي وي کته نو صرف به ایم ټي اے کته یا صرف به خبرونه کته یو ځل له دې ایم ټي اے خراب شو نو فوراً پیغام راستولی وو چې دا ډېر زما ټیکي ځکه چې بار ګزاره ممکنه نه ده او دوی به شمور صاحب دا هم لیکي چې دوی به په موز کې به دا دعا کوله چې اللهمات په ملا نه بد الخلافه شي خدای د خلافت د برکتونو نه بهترین فایده پورته کولو توفیق الله راکړه چې دا دعا به کوله نو ژړل به وي دا واقعې زما مخې ته ډېر ځل شوی ده خدای پاک دې د دې درجات اوچت کړي د دې زو د دې هلې ته د هم توفیق ورکړي چې هغې د هم د حضرت مسیح موعود علیه السلام باید ته راشي او د دې چې کومې دعاګانې دي هغه ټولې دې قبول شي. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.